السلام علیکم مرګرو، امید لرم چې ټول بخوي. مرګرو 2025 NFT دا ټاپک تاسو له هیڅوک نه وړي په پښتو کې کوم چې ما راوړی په دومره غټ مهنت سره. باندې زما دا درېیمه ویډیو ده په NFT باندې. مرګرو ټریزر NFT یو داسې پلیټفارم دی چې هغه ستاسو دومره ټیم نه غواړي. په ورس کې ستاسو نه مین 2 یا 3 غواړي، بس هغې نه زیات ستاسو نه ټیم نه غواړي. ستاسو د هغې انویسټمنټ صرف د $50 نه کولی شئ. زموږ نه څنګه امازون د لاس نه لاړې، پینټرست زموږ د لاس نه لاړې، شوپافای زموږ د لاس نه لاړه. نو اوس د پښتنو سره یو داسې بل یو مقرره د مخکې کېدلو لپاره NFT کې تاسو راځي. تاسو دلته صرف په دې نیت مه راځئ چې موږ ته میاشتې 100,000 1,000 دا تاسو 2 لک هم ګټلی شئ، 3 4 5 مخکې چې په لکو کروړو تاسو په دې ګټلی شئ. دا یو ډېره ګولډ چانس دی زموږ سره د پښتنو سره په دې چینل چې زه په پښتو دا ټاپک راوړم. تاسو په یوټیوب چیک کړئ، داسې ټاپک سړی نه راوړي، نه څوک دا په دې ټاپک باندې ویډیو جوړوي. تاسو وکړئ چې په ډسکرپشن کې ته ما د خپل واتساپ ګروپ لینک لګولی، تاسو هلته راشئ. زه به تاسو A to Z ګایډ کړم او په NFT کې به تاسو کار شروع کړئ. را روان کورسونه به زموږ په نور ټاپک کې بس دا اخرنی کورس دی په NFT باندې چې دې نه پس زه په NFT باندې بله ویډیو نه جوړوم. کوم ملګري چې انټرسټ دي هغه راشي دې کې انویسټمنټ وکړي، دا زموږ سره ټیم دی. میاشت 2 3 پس په دې کې ټریفیک دومره سی وشي بیا تاسو چانس نه میلاوي که اوس ټیم دی، اوس تاسو ممبر په ځان پسې لګولی شئ. هر قسم په دې کې تاسو اوس سټیپ اخیستی شئ.